رشتو کې موږ سره بیګاړتي یا اختلافات ترسي اغه موږ مخکینای کس چې کم وی کم سچمو مسله راغلی اغه بلیم کو پیغامونه الزام لګاو ځان ته نه کې سوچ کم مستیک دي کم غلطونه په موقع دي چا غټ کړم نو نن زه تاسو سره دا پیغام ورکول غواړم کته سټوډنټ یې کته والدین یې کته زوی یې کته لور یې کته مور یې کته هر څه می ټول نه اول شروعات ته ځان نه وکړه انا پاس بیا ته دنیا نه گیلے کوا انا پاس بیا ته مشرانو نه گیلے کوا انا پاس ته بیا سیاستدانو نه گیلے کوا انا پاس ته بیا ټیچرانو نه گیلے کوا کله چې ته خپل شروعات وکې خپل آغاز وکې خپل ځان نه گیلا وکې انا پاس وی انشاء الله تبدیلی ورسی انا پاس وی چې کوم نه ته په لایف کې ته په زندگی کې چینجز ورسی ډیر مننه ډیر شکریہ